ځکه چې دا شارټ کټ لار ده او دا پښتنو یو مشهور متل دی چاته چې متل یادي هغوی ته به دا متل یادي او زه د قومیت او د تعصب طرف ته دعوت نه ورکوم الحمدلله خو د خپل قوم د حالاتو د ثقافت او د تاریخ نه ځان خبرول دا تعصب نه دی او دا نن سبا ډېر پښتانه دې نه خبر هم نه دي چې دا پښتانه څه ته وایي د دوی تاریخ څه دی او د دوی ثقافت څه دی او ته نه دي معلوم د هغې یو ګټه وجه دا ده چې یعنی د نورو قومونو سره چې کله یو قوم ګډوډ شي نو د ده نه خپل هر څه به یې هېر شي نو د پښتو دا متل یې دا ډېرې فایدمنې دي او ما یو درې څلور ورځې مخکې یو کتاب کتو د دې متلو په باره کې ډېرې فایدمنې متلې هغه مخې ته راتلې چې پښتنو مشرانو به استعمالولې او بعض پکې اوس هم استعمالېږي یو په هغې کې مشهوره خبره دا ده چې پښتانه لنډه لار خوښوي دا باقاعده متل دی پښتانه لنډه لار خوښوي نو د پښتنو په هر څه کې خو لنډه لار نه میلاویږي او زم لنډه لار خوښوم نو ولې زما د مرضۍ مطابق به کار کی بعضو ځایونو کې به ته لازم په اوږده لار باندې ځي ځکه خو زموږ د پښتنو ډېرې قیصې ګډې وړي ځکه چې زموږ هر څه کې څه خوښه ده لنډه لار یعنی زه د سهار راپاسم او زه کروڑپتی یم که ته وایې چې ګورې یو کمپنۍ کې به کار کوې تنخواه به دې لګوي دا به بیا ورو ورو ډېرېږي بیا به تا ته غټ منصب میلاو شي بیا به داسې ته مړه داسې څه وظیفه نه شي چې اب ته کې سړی مالدار جنت ته راتلو هم د ده مختصر لار په کار ده یعنی داسې کلنډه لارې او د هر څه خو په لنډو لارو نه کېږي لار دا ده چې ته الله راضي کړي بس الله راضي که ستا هر څه برابر شي خو په هغه طریقې راضي که کومه طریقه چې قرآن او حدیث کې ده ما ورته له ځانه لارې نشو راویستلی یعنی داسې خو ده دا دغه چې دي د یهودو نصاره دوی هم الله مني که نه نه یې مني مني الله مني الله مني خو زموږ سره ورانه په دې کې ده چې هغوی دا پیغمبران نه مني بل شرک کوي هغوی هم دا وایي ګوره وایي موږ الله راضي کوو تاسو ته بده شتي هغوی هم دا وایي یعنی هغوی چې کوم عبادت کوي د څه دپاره یې کوي الله راضي کوو او دا وایي موږ به جنت ته ځو ګډ دعوېدار دي د جنت قرآن کې الله ذکر کړي او خالص جنت ته یهودیان وایي یهودی به ځي نصارا وایي نصرانیان به ځي بس جنت وایي زموږ دی نو ستاسو څه خیال دی چې الله دوی نه راضي شو نه نو عبادت خو هغوی هم کوي وجه دا ده چې دغه عبادت دغه الله غواړي د دوی د کوم دیني زده کړي دي د دوی شریعتونه خو منسوخ شوي دي اخرنی پیغمبر راغلی دی هغه طریقه ښوولی ده دغه شان چې یو سړی ځان ته مسلمان وایي او د ځان نه نوې لارې راوباسي د عبادت او د الله د راضي کولو د الله نه قبلوي که یو سړی د الله زر کاله عمر ورکړي که نه زر کاله او زر کاله دی عبادت کوي په داسې طریقې سره چې هغه طریقه قرآن او حدیث نه ثابته دا عبادت ته الله نه قبلوي نو چې څه کوي نو اول ته ځان خبروي چې زه چې دا کوم کار کوم د قرآن او حدیث کې شتي او که نه نو دې اذکارو کې لویه فایده دا ده چې نن سبا چې کوم خلک لټون کوي د سکون او د اطمینان هغه په دې اذکارو سره میلاویږي موږ الحمدلله شپږ اذکار او دعاګانې ذکر کړي